In the name of Almighty Allah, the most merciful and the most compassionate. First of all, I want to present you the gift of our Prophet Muhammad, peace be upon him, which is called Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. I hope you are fine and doing well and hope you have never suffered from COVID-19. First of all, congratulations that you have passed the fourth class in first semester. In this semester, I will have two subjects with you. The first one will be TEFL and the second one is technical writing. We will explain them both in Pashto and English. First, we will explain something in English, and after that, we will convey the meaning in Pashto. پلملی سر کې مسلمانونه اونې کې هله ومانه خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بوي د څلورم سین فاول سمستر ته په بریل کې دوه سره درته مبارکي وایم او درس به ول په انګلیسي وایو ورسته به پښتو وایو کوشش وکړئ چې څومره اسانيږي اسانه وبې نو کوشش وکړئ چې د کلاس په شان اسان کو خو کلاس او انلاین سیستم لږ توپیر لري بیا ستونزه به خامخه کیږي زموږ نن موضوع چې دا چپټر 1 ته وایو ټیچینګ وکیبلری دی وکیبلری درس ورکول یا خپل زده کوونکو یا خپل شاګردانو ته بس ډول د وکیبلری درس ورکوي یونټ 1 کې وایي واټ از وکیبلری ان واټ نیډز ټو بی ټاټ وکیبلری څه ته ویل کیږي او څه باید په دغه وکیبلری کې تدریس شي نو واټ از وکیبلری فرست اول وکیبلری څه ته ویل کیږي Vocabulary can be defined really as the words we teach in a foreign language. Vocabulary هغه ته ویل کیږي هغه لغتونه چې موږ په بهرنۍ ژبه کې وایو نو یا موږ په بهرنۍ ژبه کې خپل زده کوونکو ته تدریس کوو دې ته vocabulary ویل کیږي but this belief is not 200% خدا باور یا دا خبره کومه چې دا د 100% صحیح ځکه نه ده چې موږ چې کله وکیبلری تدریس کوو نو هغه په پښتو کې هم تدریس کولای شو ځکه په پښتو کې که چېرته موږ کوم لغات کې مشکل لرو یا په کوم ځای نه پوهیږو نو د هغوی معنا په وکیبلری کې ګورو نو زموږ لپاره پښتو چې دا نیټیو لانګویج ده یا مثال یو امریکن پرسن یا امریکن سټوډنټس کله چې امریکن سټوډنټس وکیبلری وایي نو د دوی لپاره هغه ژبه چې دا نیټیو لانګویج ده مورنۍ ژبه یې ده هغه خو د دوی لپاره فارین لانگویج نه ده دا خبره 100% صحیح نه ده نو موږ داسې وایو صرف دومره وایو چې د تعریف څنګه سره پوه شو د ورس دټ وی ار ټیچینګ ان ا فارین لانگویج هغه لغتونه چې موږ یې په بهرنۍ ژبه کې لولو یا موږ یې په بهرنۍ ژبه کې تدریس کوو دیس از کالډ وکیبلری دې ته وکیبلری ویل کیږي او هاو ایور ا نو آیټم اف وکیبلری می بی مور دین ا سنگل ورډ شاید دی وکیبلری نه یا دیوانه وی داسې څک په هغه کې موجود وي د وکیبلری کې چې د یوه لغت نه زیات جوړ شوی وي یا د یو لغت څخه د دوو درې لغتونو څخه یو لغت جوړ شوی وي دیس از کالډ وکیبلری آیټم دې ته وکیبلری آیټم ویل کیږي که چېرته یو لغت شي مثلا بوک نو بوک چې دی هغه وکیبلری ده خو که چېرته یو مثال پوسټ آفیس شي نو پوسټ آفیس وکیبلری نه ده ځکه چې هغه د دوو برخو نه جوړ شوی ده د دوو لغتونو څخه یو دی پوسټ او بل آفیس نو پوسټ آفیس وکیبلری ایټم دې ته ویل کیږي یا شاید د دریو لغتونو څخه جوړ شوی لکه مثال یې دلته کې ده مادر ان لا مادر یو لغت دی این بل دی او لا بل لغت دی نو دې ته وکیبلری ایټم سیل کیږي او دریمه خبره چې دی کې موږ کوو کله چې خپل زده کوونکو ته تدریس کوو نو هغوی ته باید آیډیم سم ته ټیچ کو نو که چېرته آیډیم ټیچ نه کو ورته نو هغوی نه پوهیږي نو خپل زده کوونکو ته کله چې تاسو درس ورکوئ درې شیان باید په نظر کې ونیسئ په دې د کومه خبره چې موږ وکړه په دې خبره کې لکه واټ از وکیبلری وکیبلری څه ته ویل کیږي په دې کې موږ باید درې خبرې په نظر کې ونیسئ د فرست ون از د ورس دټ وی ار ټیچینګ ان ا فارین لانګویج هغه لغتونه چې موږ په بله ژبه کې تدریس کوو دیس از کالډ وکیبلری دې ته وکیبلری ویل کیږي دویمه خبره Vocabulary items, they are the words that are combined from more than two words, two or more than two words. نو مغه چې دا وکیبلری آیټمس هغه ته ویل کیږي هغه لغتونه ته چې د دوو یا زیاتو څخه جوړ شوی وي او دریمه خبره په دې نټ کې د کوم پاراګراف کې چې ده
دا که موږ دا په نظر کې نیسو کله چې موږ خپل زده کوونکو ته درس ورکو موږ باید هغوی ته ایډیمز هم تشریح کړو چې ایډیمز څه ته ویل کیږي او څنګه معنا لري. رابه شو اوس د هغې درس ته بیا. وکیبلری کن بی ډیفاین رولی از د ورډس وی تیچ ان ا فارین لانګویج. دا اول د وکیبلری تعریف دی. د ورډس وی تیچ ان ا فارین لانګویج, دیس از د ډیفینیشن آف وکیبلری. دا وکیبلری تعریف دی. د بلک وایي هاو ایور ا نو آیټم آف وکیبلری مے بی مور دین ا سنگل ورډ. کیدای شي د وکیبلری یو بل آیټم چې ده هغه د یو لغت نه زیات وي. فار ایگزامپل د مثال په توګه پوسټ آفیس لکه پوسټ آفیس چې دی ان مادر ان لا او یا مادر ان لا دی ویچ آر میډ اپ ټو اور تھری ورڈس د دوو او یا د دریو لغتونو څخه جوړ شوي. پوسټ آفیس اٹ از کنسیسټډ آف ټو ورڈس. پوسټ آفیس چې دی هغه د دوو لغتونو څخه جوړ دی. ان مادر ان لا او مادر ان لا چې دی اٹ از کنسیسټډ آف تھری ورڈس دا د دریو لغتونو څخه جوړ شوی بٹ ایکسپریس ا سنگل آئیڈیا خو یوه نظریه لري. دا نه چې مادر ځانته منع کوو ان ځانته لا ځانته. نو که چیرته د دوو لغتونو یا د دوو نه زیاتو لغتونو څخه کوم څه جوړ شوی وي یا وکیبلری جوړ شوی وي نو هغه وکیبلری ته موږ وکیبلری آیټمس وایو. دا نه چې صرف ورته وکیبلری وایو. دیر آر آلسو ملټی ورس آیډیمس او همدارنګه نور زیاتې ملټی ورس آیډیم هم شته چې د زیاتو لغتونو څخه جوړ شوی دي سچ از کال اټ اډې لکه کال اټ اډې. د کال اټ اډې کله چې موږ منع کوو خپل زده کوونکو ته دا درس ورکوو چې آیډیم مثال کې ورته کال اټ اډې راوړو داسې نه ورته وایو چې کال ټلیفون کول اټ معنا دغه اے معنا یو ډې معنا ورځ. نو اب بیا داسې ورته منع کوو. کال اټ اډې مینس سټاپ ورکینګ. کال اټ اډې معنا بچی وي کار بس کول ته ویل کیږي. وی آر د میننګ آف د فریز کین ناٹ بی ریڈیوس فرام ان انالیسس آف د کمپوننٹ ورس. د دې لغتونو معنا ځان ځان ته نشو ورته کولای چې کال یو معنا لري اټ بله معنا لري اے بله معنا لري او ډې بله معنا لري. دا ورته نشو تدریس کولای چې دا ځان ځان ته معنا کوي. نو کله چې دا ورته تدریس کوو موږ به ورته وایو چې د کال اټ اډې چې ده هغه یو اډیم دی چې معنا یې دغه ده. A useful convention is to cover all such cases by talking about vocabulary items rather than words. نو وکیبلری آیټمس نه به معنا ورته کوو. دا نه چې موږ صرف ورډ ورډ معنا ورته کوو. او بله موضوع چې ده وټ نیډس ټو بی تاټ څه باید تدریس شي. وټ نیډس ټو بی تاټ څه باید تدریس شي زده کوونکو ته. کله چې تاسو زده کوونکو ته خپل زده کوونکو ته درس ورکوئ نو هغه کې به څه تدریس کوو. د فرسټ ون از فارم. فارم باید ورته تشریح شي د کوم حالت چې دی څه ډول حالت لري څه ډول لیکلی شوی دی سپیلنګ یې څه دی او اواز یې څه دی دا وروسته تشریح کوو. صرف په دې باید اول ځان پوه کړو چې وټ نیډس ټو بی ټاټ څه باید زده کوونکو ته تدریس شي. د سیکنډ ون از ګرامر. موږ به خپلو زده کوونکو ته ګرامر تدریس کوو. د هغې نه وروسته به اسپیکس اف میننګ دی کلوکیشن دی کلوکیشن به ورته تدریس کوو. کلوکیشن څه ته ویل کیږي او څنګه استعمالیږي. اسپیکس اف میننګ دی اسپیکس اف میننګ ون. اسپیکس اف میننګ ون که موږ ډینوټیشن کنوټیشن ان اپروپریټنس وایو. هغې نه وروسته بیا اسپیکس اف میننګ ټو راځي د معنې اړخونه. یو ډول خو ډینوټیشن کنوټیشن او اپروپریټنس وه. هغې نه وروسته بیا بل ډول معنا ده چې هغه د معنی په لحاظ یې ورته ښایي چې کومه مترادفې کلمې دي او کومه متضادې کلمې دي او داسې نور. اسپیکس اف میننګ ټو کې موږ وایو میننګ ریلیشنشپ د معنې ارتباط څه ډول معنی ارتباط لري دوی سره. نو د معنی ارتباط یا اړیکې چې ښایي هغه سینینیم دي او هغه کلمې چې سره ورته دي یو شانتې معنی لري. آنټونیمز دي دا به تشریح کوو خپل زده کوونکو ته. او هایپونیمز به تشریح کوو. کو هایپونیمز او کو آرډینیټس دا به تشریح کوو. سوپر آرډینیټس دا به تشریح کوو. نو بل اسپیکس اف میننګ کې چې دا هغه ټرانسلیشن دی ژباړه به ورته کوو د یو لغات. نو بل وټ نیډس ټو بی ټاټ څه باید تدریس شي دې کې به ورډ فارمیشن هم ورته تدریس کوو. دا هغه موضوعات دي چې موږ به یې وایو کومه چې اوس ویل کېږي هغه به ووایو او کومه چې وروسته پاتې شي هغه به وروسته پسې وایو. نو وټ نیډس ټو بی ټاټ کې اوس څه وایو. What needs to be taught? The first one. Hawalyo. Form. In form, we have two things. The first one is pronunciation of the word and the spelling of the word.
In pronunciation of the word, we will tell our student that how the word is pronounced. Pronunciation هغه له دوو برخو څخه جوړ شوی دی، په هغه کې دوه برخې شاملې دي. یو پروننسیشن دی، د فارم کې دوه برخې شاملې دي، یو پروننسیشن دی او بل سپیلنګ دی. په پروننسیشن کې څه ورته وایو؟ هاو ا ورډ ساوندز، یو لغت څه ډول آواز لري. نو هاو کن وی پروناونس ا ورډ، څه ډول یو لغت تلفظ کیږي، دی پروننسیشن دی. ان سپیلنګ، په سپیلنګ کې بیا څه ورته وایو؟ هاو ا ورډ لوک لایک، یو لغت څه ډول ښکاري، څه ډول معلومیږي. لکه مثال، یو لغت دی ولیکه بوک، مثال کمپیوټر دی ولیکه یا بوک دی ولیکه. نو بوک څه ډول آواز لري؟ موږ خپل زده کوونکو ته دا وایو چې دا بی ډبل او کې دی ولیکل، دا آواز به څه ډول وي. نو دې آواز ته پروننسیشن ویل کیږي. اینډ وی ویل ټیچ ټو اور سټوډنټس سپیلنګ اف د ورډ، د لغت سپیلنګ به ورته ښیو. کله دې چې ورته ووایو چې بوک، بوک دې ورته ووایو، نو د هغې سپیلنګ به هم ورته ښیې. لکه واټ از د سپیلنګ اف د بوک، د بوک سپیلنګ چې دی بی ډبل او کې، دا به هم ورته ښیو خپل زده کوونکو ته. لنډ وایو، فارم فرسٹ وی شوډ ټیچ، فارم اول کې باید فارم ټیچ کو. هغه په فارم کې موږ دوه شیان لرو، پروننسیشن دی، نو که درته ښکاري نه دغه دی. ان فارم وی هاو ټو تھنگس، د فرسٹ ون از پروننسیشن اینڈ د سیکنډ ون از سپیلنګ. پروننسیشن به هم تدریس کوو او د بل سپیلنګ به هم تدریس کوو. نو اوس پروننسیشن تعریف کوو، چې د پروننسیشن تعریف چې دی، د لرنرز هاز ټو نو، دا زده کوونکي باید په دې پوه شي، وټ اور ساؤنډس لایک، چې یو لغت څه ډول آواز لري، اټس پروننسیشن. نو مقصد یې چې دی، ا ورډ ویچ ساؤنډس لایک از اټس پروننسیشن، یو لغت څه ډول آواز لري هغه پروننسیشن دی، تلفظ دی. ان وټ اټ لوکس لایک، یو لغت څه ډول ښکاري، څه ډول معلومیږي، اټس سپیلنګ دی، ته سپیلنګ ویل کیږي. لنډ وایو، دا د وټ نیډس ټو بی ټاټ فارم کې دغه دوه شیان مهم دي، لکه اول پروننسیشن دی او د بل یو چې دی هغه سپیلنګ دی. ان پروننسیشن تعریف چې کله موږ کوو، د ورس هاو اټ ساؤنډس ا ورډ هاو اټ ساؤنډ از اټس سپیلنګ، سوری اټس پروننسیشن، یو لغت چې څه ډول آواز لري هغه پروننسیشن دی. ان وټ اټ لوکس لایک، یو څه ډول لغت ښکاري، از اټس سپیلنګ، نو دا هغه د سپیلنګ دی. دیز آر فیئرلی آبویس کیریکٹرسٹکس، دا څرګند خصوصیات دي. اینڈ ون اور دا آدر ویل پرسیوڈ بائی دا لرنر وین انکاؤنٹرنگ دا آئٹم، کله چې د آئٹم سره مخامخ کیږي نو دا څرګند خصوصیات به دوی پوهیږي یا به دوی ته تدریس کوو. لکه مثال، پروننسیشن یې چی دی او سپیلنګ یې چی دی. فار دا فرسٹ ٹائم، د لومړي ځل لپاره، کله چې دوی لومړي ځل لپاره ورسره مخامخ کیږي نو هغوی ته باید دا تدریس شي. In teaching, we need to make sure that both these aspects are accurately presented and learned. نو موږ باید په دا ځان پوه کړو یا دوی ته داسې درس ورکړو چې دوی په دې دواړو باندې پوه شي. څه چې وړاندې کوو هغه به یې د زده کړي، نو چې څه وړاندې کوو هغه به یو پروننسیشن وي او بل به سپیلنګ وي. بیا د پاس دوو خبرو ته راځو. What is vocabulary? A words that we are teaching in a foreign language. The words that we are teaching in a foreign language is called vocabulary. نو هغه لغتونه چې موږ په بل ژبه کې تدریس کوو هغه ته vocabulary ویل کیږي. نو vocabulary کې نور دوه خبرې کیږي. Vocabulary items څه ته ویل کیږي؟ vocabulary items are the words that are consisted of more than one word, more than one vocabulary. هغه ته ویل کیږي چې د یو لغت نه زیات لغتونه څخه جوړ وي، یا د یو وکیبلری څخه زیاتو څخه جوړ وي. پوسټ اپیس، مثال پوسټ اپیس دی، یو پوسټ دی، بل اپیس دی، دوه لغتونو څخه جوړ دی یا دوه وکیبلری څخه جوړ شوی دی. او دریمه خبره، کله چې موږ خپل زده کوونکو ته درس ورکوو هغوی ته موږ باید آیډیمز تشریح کړو، آیډیمز ورته تدریس کړو چې آیډیمز څه معنا لري، ځان ته یې معنا کولی شو که نه. نو موږ به خپل زده کوونکو ته وایو چې وی کن ناټ ټرانسلیټ ورډ بای ورډ، idioms cannot be translated word by word. او بل خبرون کړي، what needs to be taught، څه باید تدریس شي. form، the first one was form، form کې باید څه تدریس شي؟
pronunciation in spelling. A half a word sounds like یو لغات څه ډول اواز لري. It is called pronunciation. دیتا pronunciation ویل کیږي. And half a word looks like یو لغات څه ډول ښکاري. It is called spelling. دیتا spelling ویل کیږي. او بل موضوع چې دا grammar دی او grammar څه ډول کوو. خپل زده کوونکو ته کله چې موږ څه تدریس کوو نو هغوی ته grammar هم تدریس کوو. Grammar of a new item will need to be taught. دی نوی کوم نوی نقطې چې په هغې کې راځي یا نوی برخې راځي ګرامر کې هغه باید خپلو زده کوونکو ته تدریس کړو. If this is not obviously covered by general grammatical rules. که چیرته general grammatical rules نوی په هغې کې هغه باید ورته تشریح کړو. لکه مثال یو لغات دی کله چې موږ لیکو study زیات زده کوونکي په دې پوهیږي چې study the second form of study is or the past form of study is studied. Studied استعمالیږي یا studied کیږي ځکه چې دوی پوهیږي چې regular او د regular verb دی او regular verbونه چې دي د دوی لپاره آسان دي ځکه دوی پوهیږي چې یا به d استعمالوو یا به ed استعمالوو. خو ځینې داسې لغتونه وي چې په هغوی دوی نه پوهیږي. لکه مثال گو چې کله استعمالوو نو امکان دی ولري چې زیات زده کوونکي داسې وکړي چې دوی ګو سره ایډي استعمال کړي لایک ګویټ هی ګویټ سکول. نو هغه به موږ خپلو زده کوونکو ته تدریس کوو چې ګویټ نه استعمالیږي. نو دا ایرېګولر ورک دی د دغه سیکنډ فارم یا پاست فارم چې دی نو هغه مکمل بدلیږي. ایرېګولر ورک دی لکه ګو وینټ ته بدلیږي او پاست پارټیسیپل فارم چې دی هغه ګن دی دا به ټول ورته تشریح کوو. An item may have unpredictable change. شاید یو لغات داسې وي چې predictable change نه وي. دوی ته معلومات نه کیږي. داسې فرض کړئ چې موږ مورفولوژي کې فیش وایو. فیش مهي ته ویل کیږي. یو لغات دی درته وایي یو کس زده کوونکی دی لغات پوښتنه ورسره ده درته وایي چې استاده زه خو په هغه نه پوهیږم د فیش جمع څه شی ده او امکان دی ولري چې نه پوهیږي. نو موږ به ورته وایو چې فیش چې دی دې ته زیرو مورفیم ویل کیږي. نو هغه چې دی اس یا ایس نه خلی فیش خپله سینګولر هم دی او فیش پلورل هم دی دا به ورته ښایي. یا مثال داسې نور نوي څه وي چې هغه د دوی لپاره نه وي دوی نه پوهیږي. لکه مثال ډیر او هوسۍ. نو هوسۍ چې کله ورته ښایي دوی وایي د ډیر سپیل څه ډول دی اس اخلي که ایس اخلو او موږ به ورته وایو چې نه دا نه اس اخلي او نه ایس اخلي دا خپله ډیر دی سینګولر هم دی او پلورل هم دی. نو دلته بیا وایي ان آیټم یوه برخه می هاو ان انپریډکټیبل چینج کیدای شي انپریډکټیبل چینج په هغه کې موجود وي. ا فارم په دې کوم فارم چې دی د شکل د حالت کې کیدای شي انپریډکټیبل چینجز وي نه بدلیږي. انسرټ سرټن ګرامیټیکل کانټیکسټ په مشخص ګرامیټیکل متن کې کوم متن چې وي په هغه کې کیدای شي دا بدلیږي یا نه بدلیږي هغه به ورته ښایي. اور می هاو سم ایډیسنکریټیک ویز آف کنیکټینګ ویت ادر ورس ان سینټینسز او یا امکان دی ولري چې د نورو لغتونو په وجه ورته وښایي چې د دې معنا دغه ده او یا د درکم ته کیږي. اټ از امپورټنټ ټو پرووایډ لرنرز ویت د انفورمیشن ار د سیم ټایمز از وی ټیچ د بیس فارم. کله چې یو بیس فارم تدریس کوو نو هغې سره یو ځای باید ورته وښایو چې مثال د دغې سیکنډ فارم یا فاست فارم یې دغه دی. نو دا داسې ویل کیږي کله چې په جمله کې استعمالوو په دې ډول استعمالیږي. نو دا ټول به زده کوونکو ته دا ښایي. نو که وګورئ ټیپل ټول د استادانو لپاره دی استادانو ته ویل کیږي څه ډول باید خپلو زده کوونکو ته درس ورکړي. نو ټوله هغه میتودونه یا طریقې کې دي هغه طریقې اوس دلته وایو. وین ټیچینګ ا نو ورب کله چې یو نوی فعل یا یو نوی ورب تشریح کوي ورته درس ورکوي. فار اگزامپل وی مایټ ګیو آلسو ات پاس فارم کیدای شي موږ هغه ته د دوی ته د لغات کوم لغات یا ورب کوم څه چې ویلي دي نو د هغوی تیر حالت هم دوی ته ورکړو. اف دیس از ایرېګولر که چیرته ایرېګولر وي بکی دی وي لایک تینک کله چې موږ تینک ورته وایو دوی داسې امکان دی ولري چې دوی داسې فکر وکړي چې د تینک پلورل یا فاست فارم سوري د فاست فارم چې دی تینک دی. نو هغه به موږ ورته ښایو چې نه د تینک نه دی نو دې ته تھاټ ویل کیږي. د سیکنډ فارم یې د فاست فارم چې دی هغه تھاټ دی. اینډ وی مایټ نو if it is transitive or intransitive verb. شاید موږ خپل زده کوونکو ته دا درس هم ورکړو چې ترانزیټیو وربونه کومه ته ویل کیږي انټرانزیټیو کومه ته ویل کیږي. او دا ورته وایي ترانزیټیو وربونه مثال هغه وربونه دي چې پسیو ته بدلیږي
او کچیرته انټرانزیټیو شي هغه به پسیو ته نه بدلیږي دا به مرته خایو سیمیلرلی وین ټیچینګ ا ناون نو په دې حالت کې کله چې موږ ناون ورته تشریح کوو وی می ویش ټو پریزنت اټس پلورل فارم شاید موږ هغه ته د دې جمع حالت مو خو لکه مخکې چې مثال نو ورکړل اف ایریګولر کچیرته ایریګولر یو ماوس مایس په ریګولر خو دې خپل پویږي چې اس ای سیستم لګیا دا ورسره اضافه کیږي نو کچیرته مثال ماوس وی هغه په پلورل فارم وی مایس وی دا به ورته خایو اور ڈرا لرنرز اٹینشن یا امکان دی ولر چې د دوی توجه راوړو ټو د فاکت دټ اټ هاز نو پلورل اټ آل لکه راس شیان ورته خو چې هغه هیڅ پلورل فارم نه لري ټول یو ډول لیکلی کی اډوایس مشوره انفارمیشن دا پلورل فارم نه لري دا به ورته خایو وی می پریزنت وربس سچ اس وانت کې دې چې موږ ورته نور ته لونه وخایو لکه وانت دا به ټول ورته خایو ان انجوی ټوګیدر او انجوی په یو ځای د دواړه ورته خایو وی د ورډ فارم دټ فالوز دیم نو هغه لغتونه یا هغه وربونه چې دوی تاکید کوي په دوی پسې راځي مثال وانت د انجوینګ انجوی سره چې وانت سره تو راځي او د انجوی سره انجی راځي انجوینګ دا به ورته خایو اور ایجکټیوز یا نور صفتونه وي صفتونه یا وربونه نور ورته خایو adjectives or verbs together with their following prepositions یا هغه څوم ورته خایو چې کوم ورب یا کوم adjective د کوم preposition سره راځي لکه responsible for موږ ورته وایو چې responsible سره مثال for استعمالیږي لکه location دی ورسته کې وایم دا او remind someone of یو چاته ور یادول دا ورته خایو نو خدای دې وکړي چې په دې پوه شئ وای نن درس دې دې ځل لپاره بس ته نو بیا راځو د سر نه وایو په دې چپټر کې موږ وایو چپټر 1 ټو وایو ټیچینګ وکیبلری دی وکیبلری ټیچینګ وکیبلری څه ډول خپل زده کوونکو ته تدریس کوو وات از وکیبلری ان وات نیډز ټو بی ټاټ وکیبلری څه ته ویل کیږي او څه باید پکې تدریس شي وات از وکیبلری د ورډز وی ار ټیچینګ ان ا فارین لانګویج از کالډ وکیبلری هغه لغتونه چې موږ په بهرنۍ ژبه کې خپل زده کوونکو ته وایو نو هغه وکیبلری ده او وکیبلری کې موږ نور هم څه شیان په نظر کې نسو لکه کله چې یو لغات دی څو برخو یا څو لغتونه یا څو وکیبلری څخه جوړ شوی وي هغې ته وکیبلری آیټمس ویل کیږي لکه ایف ا ورډ از کنسیسټډ اف مور دین ټو ورډز ټو اور مور دین ټو ورډز که چیرته یو لغات د دوو یا زیاتو لغتونو څخه جوړ شوی وي اټ از کالډ وکیبلری آیټم دې ته وکیبلری آیټم ویل کیږي And we should teach our students idioms that what is the meaning of idioms and how can we convey the meaning of idiom. Idiom like call it a day. If you want to teach your student call it a day, then you should translate the idiom to your student and tell your student that call it a day. It doesn't have any special meaning the same, from the single verse. Like call, you cannot say something like call. کال مینس ټلیفون کول ایټ دا اے منا یو او ډے منا ورس وی کین ناٹ ٹیچ دیم لائک دس وی ویل ٹیچ دیم ٹو ٹرانسلیٹ دا ہول میننگ آف دا آئیڈیم اینڈ دا نیکسٹ ون از ون وٹ نیڈس ٹو بی تھاٹ سو بائی تدریشی فارم دا فرسٹ ون از فارم دا فارم بائی تدریشی ان فارم وی ہیو ٹو تھنگس پروننسیشن ان اسپیلنگ پروننسیشن لرو اسپیلنگ لرو pronunciation how a word sounds like یو لغات څه ډول اواز ورکوي this is called pronunciation دې ته pronunciation ویل کیږي او د سیکنډ ون از how a words look like یو لغات څه ډول ښکاري this is called spelling and the next point was grammar when you want to teach your student you should teach your student grammar but not all the grammars some of the students knew that for example book so the plural form of book is books so we don't need to teach them books because they know that what is the plural form of book if they have any problem in the grammar we should teach them if there are irregular verbs so we should teach them that this one is irregular verb and we can change it like this if there was irregular noun then we will teach them that this is irregular noun so the plural form of this this word is like this and also we will teach our students
the adjectives that have it is followed by a preposition. And also we will teach our students the nouns that has no plural form at all, like advice and information. And also we will teach our student verbs that are followed by a preposition, like want. With want, we want to use to. Want to enjoy. We want to add a ing form with enjoy, like enjoying. And here are some adjectives. In the adjectives, we should know that we should teach our student that what kind of preposition comes with the adjectives, like responsible for. And it was all about today. Hope you have learned something. And if you have any kind of problem, then I'm in your service, inshallah. All the best and best of luck.